د نوی کال نوی سهارا ځان سره ژوند راوړه. د نوی کال نوی سهارا ځان سره ژوند راوړه. د پښتنو د امید مرا ځان سره ژوند راوړه. بس دې نور ستړي شو په مړو او قبرونو باندې، په پښتونخوا کې لر او بر سړو جنګونو باندې. ډېر مو راغونډ کړل اندامونه د خپل خویندو ورونو، چوری چوری سوي سکارا په سرو اورونو باندې. د لوی علم تر ماهی پرا ځان سره ژوند راوړه. د پښتنو د امید مرا ځان سره ژوند راوړه. بلها مو دی وشوي سپرلي دلته راغلي نه دي، بلها مو دی وشوي سپرلي دلته راغلي نه دي. په سرو ګلونو بلبلان راغوړېدلي نه دي. د غرو لمنو کې خاموشه خاموشي خوره ده. شپونکي او تر دي یا قربان ټپې ختلي نه دي. د ملکنډ نه تر خیبره ځان سره ژوند راوړه. د پښتنو د امید مرا ځان سره ژوند راوړه. دا به تر سولکه سارویو په رمو کې روان، دا به تر سولکه سارویو په رمو کې روان. آزاد وطن کې به تر سویو د خیمو بندیوان. لا به د پیغلو عظمتونه مو تر سو لوټیږي، لا مو تر سو پورې جاری وي د غیرت امتحان. دا به تر سو پورې، دا به تر سولکه سارویو په رمو کې روان. آزاد وطن کې به تر سویو د خیمو بندیوان. لا به د پیغلو عظمتونه مو تر سو لوټیږي، لا به مو سو پورې جاری وي د غیرت امتحان. بخته لږ وخت ویښشه زوروره ځان سره ژوند راوړه. بخته لږ ویښشه زوروره ځان سره ژوند راوړه. د پښتنو د امید مرا ځان سره ژوند راوړه. دا د نفرت قصې له مینځه ختمول پکار دي. دا تس نشوي پښتانه راغونډول پکار دي. ګنې نو داسې به مړه کېږو حلالېږو به هم. دا لر او بر ټکې د جرړې نه ویستل پکار دي. توجه غواړم، دا د نفرت قصې له مینځه ختمول پکار دي. دا تس نشوي پښتانه راغونډول پکار دي. ګنې نو داسې به مړه کېږو حلالېږو به هم. د لر او بر ټکې د جرړې نه ویستل پکار دي. هله به زی واوره په بره ځان سره ژوند راوړه. د پښتنو د امید مرا ځان سره ژوند راوړه. اخیره بند دی عابدا، لا خو درته ډېرې فاصلې پرتې دي. عابدا لا خو درته ډېرې فاصلې پرتې دي. د پښتنو د ژوند نیمګړې افسانې پرتې دي. مخې ته ګوره، شا ته مه ګوره، منزل ته ګوره. تا ته لا ډېرو پرګنو باندې جرګې پرتې دي. عابدا لا خو درته ډېرې فاصلې پرتې دي. د پښتنو د ژوند نیمګړې افسانې پرتې دي. مخې ته ګوره، شا ته مه ګوره، منزل ته ګوره. تا ته لا ډېرو پرګنو باندې جرګې پرتې دي. الوت به سنکړې بې وزره ځان سره ژوند راوړه. د پښتنو د امید مرا ځان سره ژوند راوړه. د نوی کال نوی سهارا ځان سره ژوند راوړه. د پښتنو د امید مرا ځان سره ژوند راوړه.